اوس د بوټسټریپ دغه کویکلی دا ټول ګورو چې په دې کې څه ورکړي دي او څه پکې دي. ډاونلوډز هم موږ وکړو. کانټینټ دا کوم فایل سټرکچر چې دی هغه شو کړی دی چې فایل سټرکچر څنګه شو شوی دی په دې کې. براوزر اینډ ډیوایسز نو په دې کې دا ویلي دي چې کم براوزر سپورټ کوي. نو کم لیټسټ براوزر چې دی هغه آلموسټ ټول سپورټ کوي او نور دلته کې ډیټیلز ورکړي چې کم براوزر نه سپورټ کوي. خو کم لیټسټ براوزر چې دی آلموسټ هغه ټول براوزر سپورټ کوي. جاوا سکرپټ چې جاوا سکرپټ پکې څنګه یوز شوی ټیک شو او د هغې کمپیټیبلیټي جی کویري کمپیټیبلیټي هغه ورسره څنګه یوز کړي نو هغه ډیټیلز دی. که تاسو کتل غواړئ ډیټیل کې کتلی شئ. بلډ ټولز چې کوم دي که فرض کړه تاسو په نوډ کې یوز کوئ نو NPM پیکیج خو هغه زموږ له دغه نه دی دا بیا لږ ایډوانس دی. ویب پیک کې یوز کوئ هغه شو. اکسیسیبلیټي رایټ ټو لیفټ او مختلف دغه دلته کې ورکړي ټیک شو چې رایټ ټو لیفټ په دې کې هم کولی شي. فرض کړه که دا اردو شو عربیک شو دا هغه پکې هم سپورټډ دی رایټ ټو لیفټ دغه ورژن. بیا کسټمایز کې هم که تاسو کتل غواړئ نو کتلی شئ خو په دې کې کم سیس او دا کلرز چې دي تیم کلرز پرایمري کلر بلو دی سیکنډري دغه دی دا ګری سکسس ګرین انفو دا کلر دی وارننګ دا مختلف کلر چې کوم دي چې هغه پراپرټي یوز کوو. کم کمپوننټس چې دي دا بیا چې کله ساس کوي په هغې کې زیاتره یوز کېږي. CSS ویریبلز او اپټیمایزټیک شو دا به هم سکیپ کړو. که تاسو ریډ کول غواړئ او ډیټیل کې تلل غواړئ نو کولی شئ. بریک پوینټس په لیاوټ کې بریک پوینټس اوس بریک پوینټس څه ته وایي کله چې زه دا سکرین وډوکې کوم نو دی هغه ویو چینج کېږي ټیک شوه په هر یو سکرین باندې مطلب دا اپټیمایز دي. نو دا مختلف بریک پوینټس کم میډیا کویري کې چې موږ ویلي دي کم چې موږ په میډیا کویري کې ویلي مختلف بریک پوینټس نو کم ایکسټرا سمال چې دی هغه د 576 نه کم سمال سکرینز چې دی هغه یو د ریپرزینټ کوي. سمال سکرین چې هغه د 576 نه واخله تر د 767 پورې ریپرزینټ کوي ځکه چې میډیم چې دی بیا د 768 نه سټارټ شي. میډیم سکرین چې هغه د 768 نه واخله 991 پورې سپورټ کوي ځکه چې د 992 نه بیا لارج سکرین سټارټ شي. او ایکسټرا لارج سکرین بیا چې دی هغې لپاره XL ټیک شوه. ایکسټرا لارج چې دی هغه د 1200 پکسلز نه سټارټ شي او د 1399 پورې ځکه چې د 1400 نه بیا ایکسټرا لارج سټارټ شي ټیک شو. د هغه او د هغې نه کم سیوا چې دا دې بریک پوینټس دي ټیک شوه. دلته کې دا مینیمم ویت ورکړی دی. که پراپرټیز مطلب یوز کول غواړئ چې دا میډیا کویریز یوز کړئ دا هغه بریک پوینټس چې په مختلف بریک پوینټس باندې هغې ته بیا CSS اپلای کېږي. دا چې دی بیا په پکسلز کې ورکړی دی. که موږ دې ته لږ وګورو نو څه وایي کوم CSS چې عام دلته کې بهر فرض کولی کړي نو هغه به یې د سمال سکرین دپاره ټیک شوه. بیا په دې یو کې چې کوم CSS لیکي دا به چې سمال ډیوایسز لینډسکیپ فونز کم چې د 567 نه واخله او د هغې نه سیوا د هغې پکسلز دي نو هغه CSS موږ په دې کې لیکلی شو. بیا د ټیبلټس دپاره CSS دا بریک پوینټس دی ټیک شو 768. بیا د ډیسکټاپ دپاره کم دغه دی هغه د 992 او بیا کم لارج سکرین چې د هغې لپاره 1200 پکسلز. دا بریک پوینټس بیا مخکې موږ یوز کوو. دا بیا نه مینیمم ویت مطلب دا چې دغه نه سټارټ شي دا د لارج سکرین دپاره او د هغې نه کم چې د هغې لپاره موږ به دا بیا یوټیلایز کوو او مخکې به ګورو په ډیټیل باندې. خو دا دې سمپل اوورویو د اوس چې موږ ته پته ولګي. لیاوټ کې بیا کانټینر صحیح دا مختلف کانټینرز دي. موږ کانټینر کلاس اول هم یوز کړی خو موږ یو سپیسیفیک کانټینر اخیستی چې د هغې ویت مو دلته کې مختلف کوم کانټینر کلاس چې اپلای کړي نو په ایکسټرا سمال سکرین باندې به د هغې ویت 100% په سمال سکرین باندې به 540 وي په میډیم سکرین باندې به 720 وي او په دې ټیبل کې دا ټول ریپرزینټ کړی دي ټیک شوه. کانټینر سمال چې اپلای کړي نو مطلب چې په سمال باندې به بیا ورجن سونی او کانټینر فلویډ چې دی د هغه په ټولو باندې به 100% وي ټیک شوه. اوس دا باندې چې ټیک ده دا بیا موږ پریکټیکلي په خپل دغه کې ګورو.
کنټینر کلاس په اپلای کیږي ټیک شو او دغه سره اگزامپل سره ورکړي مطلب چې څنګه دغه کیږي دا شو کنټینر بیا ګریډ لی آوټ چې دی د دې لی آوټ وس بوټسټریپ کې چې دی مینلی کوم چې یوز کیږي هغه د ګریډ لی آوټ لپاره یوز کیږي لکه کالم سمال په سمال باندې چې دی 3 کالمز شو کیږي ټیک شو دا کالمز به هم موږ بیا ایکسپلور کوو او بیا په دې کې مختلف پراپرټیز هم دي ټیک شو چې په هغې په منځ کې سپیس ورکې لکه ګټر چې کوم دی ګټر منځ کې کالمز منځ کې سپیس شو دا ټول پراپرټیز به بیا موږ سټډي کوو لکه دا اوس کالم 1 اف 3 چې دی نو سمپل یو کلاس ورته ایډ کړه نور سی اس اس لیکل د ضرورت نشته بوټسټریپ په هغه په خپله مینیج کوي او بالکل ریسپانسیو وي دا کالمز کم چې دی په ګریډ پسې ورپسې کالمز دی بیا د کالم الاینمنټ چې ورټیکلی کم چې موږ په فلیکس کې کړو ګریډ بوټسټریپ چې دی هم د خپل کالمز لپاره چې دی کالم 1 اف 2 کالم 1 اف 3 کم چې مخکې کورس کې موږ فلیکس باکس کړو نو دی هم په بیک ګراوند باندې هغه فلیکس باکس کنزیوم کوي نو کالم ورټیکل الاینمنټ هم چې ټاپ ته وي سنټر ته وي باټم ته نو هغه هم په دې الاین آیټم سٹارټ الاین آیټم سنټر نو الاین آیټم اینډ په دې کلاس باندې کیږي ټیک شو بیا ګټرز موږ یې څنګه کم روز کالم چې د هغې په منځ کې وایټ سپیس کم خالي سپیس چې هغه څونه به ورکوو د هغې دپاره دا دی دا ګټر پراپرټیز یوز کیږي ټیک شو لکه دا دی G2 کم پیرنټ کلاس چې رو په دې باندې G2 ورکړو مطلب په دې باندې به ټول سایډونو ته ګټر وي 2 پکسلز وي بیا ګټر په ایکس ډایرکشن کې ګټر واي ډایرکشن کې او دا ګټر په لارج سکرین دا مختلف پراپرټیز بیا موږ دې ته اپلای کولی شو او که موږ وایو د دې په منځ کې زموږ سپیس نه دی پکار لکه نو ګټرز نو G0 چې دې ته اپلای کړو دا کالمز په منځ کې به سپیس بالکل ختم شي دا به هم ګورو مخکې بیا په ډیټیل باندې یوټیلیټیز د دې کوم کلاسز چې دي څه کلاسز دي چې دا کړي لکه ډسپلی فلیکس لپاره لکه ډسپلی فلیکس پراپرټي اپلای کول هغې دپاره شارټکټ دا چې ډي هایفن فلیکس ټیک شوه چې دا ولیکئ ډي هایفن فلیکس نو ډسپلی فلیکس مارجن دپاره هم شارټکټ کلاسز دي بیا هغه به یوز کوو زیډ انډیکس پراپرټي زما خیال دی موږ تر اوسه پورې نه دی ویلي چېرته ضرورت پې راشي وپایو دا چې کله کمپوننټس په یو بل باندې هاور شي موږ دا وایو چې کم کمپوننټ له پاسه شو کړي کم د لاندې شو کړي د هغې لپاره د دې زیډ انډیکس بیا یوز کوو نو دوی هم خپل کم زیډ انډیکس یوز کوي نو هغې هم دلته کې دغه کړی ډیمانسټریټ کړی دی بیا کانټینټ ریبوټ پرې خیال کړی موږ چې به کله خپل کوډ کوو نو په هغې کې به موږ پراپرټي داسې به یې ولیکله چې هغه آل کمپوننټس به ټارګېټ کړل او هغې ته به مارجن پیډینګ او دا به ورته زیرو کو بارډر سایزنګ به ورته هم زیرو کو نو دوی هم دلته کې هغه کار کړی دی په ریبوټ کې او ټایپوګرافي کې مختلف سټایلز چې دي دې ته اپلای کړي دي لکه H1 H2 دا د دې د بوټسټریپ سټایلینګ داسې دي چې H1 به داسې شو کېږي H2 داسې ټیک ده او کلاس که تاسو یو ټیکسټ ته اپلای کړئ نو H1 کې دې شو شي کلاس H2 د هغې مطابق په هم عام کم ټیکسټ ته کلاس اپلای کړو نو هغه شانته شو کېږي بیا ټیکسټ میوټډ کلاس چې دی دا ټیکسټ لکه شانتي لایټ کې او دا ډسپلی کلاس هم اوس دی که د یو ټیکسټ ډسپلی وړه کوئ نو کلاس ډسپلی 1 ډسپلی 2 د هغې مطابق باندې دا ټیکسټ چینج کړئ ټیک شو دا پراپرټیز بیا تاسو کتلی شئ نو مختلف پراپرټیز دلته کې ورکړي په ټایپوګرافي کې بیا ایمیجز کوم ریسپانسیونس په هغې باندې هم د مختلف کلاس اپلای کړي لکه ایمیج فلویډ ایمیج تمبنیل او کم فلوټ سټارټ فلوټ اینډ ایمیج باندې مختلف پراپرټیز اپلای شوي ټیبلز چې کوم دي دلته کې د ټیبل هم مختلف پراپرټیز دي ټیک شو ټیبل کلاس ورته اپلای کړی دی کالم دې دغه ته کالم اپلای کړی نو دا درې که تاسو دا بولډ شو کېږي دا ولې شو کېږي چې په دې باندې هم سکوپ ټیک شو دا ټیبل هیډینګ اخیستی نو بیا دلته کې سکوپ رو ورته اپلای کړی دی ټیک شو سکوپ رو نو چې دا دې ته اپلای شي دا ټول دغه شانتې دې باندې بولډ شوي دي اولني ته ټیک شو مختلف بیا ټیبل مختلف سټایلز هم دلته کې ورکړي او د هغې دلته کې پراپرټي لیکلي چې په دې پراپرټي به څنګه کېږي ټیبل پرایمري ټیبل سیکنډري هغه مختلف ورته اپلای شي فګر کله ایمیج او د هغې سره کیپشن د هغې لپاره فګر ټیګ یوز کړی دی دو او فګر کلاس ورته اپلای کړی نو دا هم دی بیا فارمز ته چې راشئ نو په فارمز کې هم دوی کم دغه چې یوز کړی دي په فارم هغه دلته کې موجود دي لکه سلیکټ او چیک باکس مختلف چې دا پراپرټیز دغه کې لکه ویلیډیشن کوم فارم چې دی
چې فارم ویلیډیشن کیږي فرنٹ ان باندې که دا زه سبمیټ کم نو نیم او دا هر څه به صحیح راخلي دا په دې کې هم دلته کې ایکسپلین شي بیا کمپوننټس ته چې راشو کمپوننټس ټول څونه بوټسټریپ کمپوننټس چې هغه زیاتر په دې کمپوننټس دغه کې موجود دي او مختلف مونږ چې به یوز کوو د دې نه به یوز کوو لکه دا یو کمپوننټ دی ټیک شو دلته کې الرټ کمپوننټ چې دی دا دی الرټ کمپوننټ ته کوم نوټیفیکیشن چې ښیي دا به شو د دې نو بار نیویګیشن بار کوم چې به اوس مونږ په نیکسټ ویډیو کې یوز کوو دا دی نیویګیشن بار شو ټیک ده او دی به یې فولي ریسپانسیو مطلب که دی زه وړوکی کړم نو هغه نیویګیشن بار چې دی دې ته چینج شوی دا ټول کمپوننټ چې دا مونږ یوټیلایز کوو او په دې کې به مختلف کمپوننټس کور کوو نو دا دې اوورویو ولکړو شانتې دا تاسو نور په ډیټیل کې وګورئ ځان سټډي کوئ نو ډېر به ترې زده کوئ او د دې سره چې مونږ دغه کور کوو ګیټ کو فرض که تاسو ته مشکل نو تاسو هغه سکیپ کولی هم شئ او صرف په دې بوټسټریپ باندې فوکس کولی شئ